بسم الله الرحمن الرحیم راځو په مایکروسافت ورډ په انزر ټیپ کې چې نن کومه موضوع ده شیپس دي شیپ خپل اشکال دي مختلف رسمونه دي مختلف کارونو لپاره استعمال او اعلاناتو لپاره جدولونو کې استعمالیږي کتابونو کې مختلف شیپونه دي مثال ریسنټلی یوز شیپ مخکې چې کوم شیپونه استعمال کړي دا هغه ګروپ دی لاین شیپ شو بیسک شیپ شو بلاک ایروز شو همداسې ایکویشن شیپ شو د ریاضي لپاره فلو چارت شو مثال دا د هندسي لپاره سٹارټ اینڈ بینر شو مثال د اعلانات لپاره بینر لپاره شیپ شو همداسې کال اوټ شو مثال مختلف دا جنډې په شکل یا د سنو په شکل دغه مثال مختلف شیپونه دي مثال هر یو شیپ چې ستاسو په کار غواړي چې ډاکومنټ ته ډرا کړئ نو انزرټ باندې به کلیک کوئ شیپ ته به راځئ هماغه شیپ چې کله کلیک کو نو تاسو وګورئ دا پوینټر نه جمع جوړه شي نو لفټ بټن به ونیسئ ډایرکټ به شیپ ستاسو څه شي ډرا به شي چې کله موږ او تاسو شیپ ډرا کړو دې شیپ سره خپله ګوره یو ټولز یو آپشن راځي په نوم د ډراوینګ ټولز چې دا ټول د شیپ مربوط دی دکې زیاتره تاسو پکچر کې دا ګروپ ویل ارنج ګروپ چې دی دا موږ او تاسو ویل دا پکچر سره ویل شو دکې څه مشکل نشته دی پکچر سره مو ماغه کار کوي شیپ سره مو ماغه کار کوي راځو دلته اول ګروپ چې دی انزرټ شیپ دی مثال تا یو شیپ دلته راوستو غواړي بل شیپ هم راولي دلته راشه شیپ ته راشه بل کم شیپ راولي د انزرټ شیپ د لار نه شیپونه راوستلی شي هر یو شیپ چې دی په کار یو بس انتخاب وایه او دلته یې څه کوه دلته یې ډریک کوه دا خپله شیپونه دي بیا دلته چې ایډیټ شیپ ته راشه ګوره ایډیټ شیپ کې لیکلي دي چینج شیپ مثال دا شیپ تا غلط راوسته یا توی د پځای بل شیپ راواله نو ایډیټ ته راشه چینج شیپ ته د پځای کم شیپ راواله مثال زه ورته دا شیپ راواله کلیک کا ګوره هماغه شیپ راغو کنه یا دا لم نه په کار راشه چینج شیپ ته بل شیپ دی په کار دی دا شیپ راواله دا هم راوستلی شي بیا بل چې دا ګوره لیکلي دي ایډیټ پوینټ ایډیټ پوینټ څه معنی په خپله خوښه په شیپ باندې تغیرات ایڈیٹ کول دې د پار استعمالیږي لکه دا شیپ موږ او تاسو ګوره سایز کمول او زیاتول شو خو دسی ایڈیٹ پوینټ دا معنی د یو خاص نقطه کې تغیرات پکې نه شو راوستل لکه دلته تغیرات پکې نه شو راوستل یو کس تاسو وی چې نه دا شیپ دا تو چې ماراوړل مثال د کی په خپل خوخه په یو نقطه کې غواړم تغیرات راولم نو ته ورایش دلته ایڈیٹ پوینټ ته ورایش دا وکلیک کی ګوره پوینټونه ایڈیٹ شو کم پوینټ ایڈیٹ کې دا پوینټ دسه کښ کمې سار دا پوینټ دسه ګوره په خپل خخ هر یو پوینټ کې ته ایڈیټینګ کولای شي کنه هر یو نقطه چې د خوخه ته پکې ایڈیټینګ کولای شي ګوره دې ته خپل ایڈیټ پوینټ دې خو کلیک کا ګوره په خپل خخ ایڈیټینګ پکې وشو کنه ان دسه کدا اندو کول ترې شو بل اپشن چې دا ګوره ایڈیټ کنیکشن روټ هغه ری روټ کنیکشن دا وتا خپل پیدا کیږي دا کم شیپ سره کار کوي دې شپونو کې اور یو شپ سره چې دا کار کولو دا خپل چک کینو بس دې کار لاته سي ما ته نه راغ شو چې د دې مثال کم شپ سره کار کوي خدا استاد کارخانه کې چې پیغام کو بیا به خو دې شپ سره دا یو شپ دې دې شپونو کې کم شپونه دي هر یو سره چې دا فال شو به راته وي بل ټیکس باکس ته ډرا ټیکس باکس ټیکس باکس کور خپل منګو تاسو ټیکس باکس چې دا موضوع به په انزرټ کې دلته ویو ټیکس باکس دلته ټیکس باکس صرف د څه تشه کول شي او د باکس د لیکلو مثال ټیکس باکس والا سي ډرا ک لیکل پک کول شي څه لیکل چې غواړي د ټیکس باکس سره څه کول شي لیکل شي بیا ټیکس باکس سره ګور هم دا پراپرټیز راځي بیا دا خپل دا ټیکس باکس به موږ تاسو چې کله انزرټ کی ول دا غ سره به وي خو ځینې تکرار دي ځینې په یو سوپ شون نه صرف پک نه وي دي کبل ترې شو ډراوینګ ټو فارمټ ترې شو بل اپشن چې دا شیپ سٹایل دی شیپ ته کم رقم سٹایل ورکه ګوره دا سٹایل نه دی مثال خپل ګوره تیم سٹایل ورکه پری سیټ سٹایل ورکه هم د سدا سٹایل نه دی هر یو سٹایل چې مخخي دلته شیپ ته انتخاب اول شي مثال یو شیپ تاسو دلته ډرا کو د شیپ ته خپل خوخه مثال یو سٹایل ورکه نو شیپ فل ته ورې شي دلته شیپ سٹایل ته شه هر یو سٹایل چې د خوخي دیز نه ورکه اول شي یا شیپ فل ته شه نو ولې مو باندې ولګه خلاص پرې ده خلاص پر کش کزه بس پرې ګوره شیپ فل نه شیپ ته دنه یو رنگ ورکه نو فل ترې ش کم رنگ ورکه هر کلر چم پکار دي نه ورته انتخاب کوي بیا دلته نو فل لیکل رنگ بس کیږي ختمي جو مور کلر نو کما خبر ته تخپل رنگ جوړ ار جی بی سمانه دا مې ورته ویلې کنه مثال خپل خوخي اورنګ جوړه سرواله د سل شي مثال ګرینواله د 200 شي او بلو بلو هغه بلو د سومره 200 کېکا دا سه د خپل خوخي یو کلر جوړول شي کدر ترې شو ګوره پکچر دی شیپ ته پکچر هم راوستل شو
دل دای شیپ دنن انرش شیپ فیل تا پکچر باندې کلک کا ورک آف لائن ترېشا پکچر چیر تر مثال لا پکچر دے کلک کا ګور ډاریف شیپ تا ما پکچر راو او کنا یادل ترېشا گریڈینس دی گریڈینس پلا دا معنا چې سور مختلف سٹایل نه لکه سمنس کې سور وړه خونو ته مینس کې تیز وړه خونو ته پک دی دا گریڈینس اپشن ته اوس راز ګورا دا درته ما ټیکس بول دی مثال لا سٹایل نه دا دلار ګو سٹایل ورکې شیپ فیل تا یا دل تره شد آنور سٹیل نه هاری اسٹیل چیم پکاروی دیز نیور کوله شه اوز موضوع دل تا گوره رازو گریڈینس دی گریڈینس سن جوڑی وی چی کل سو رنگ یوزه شه اغنه چی کم سٹیل جوڑ شه اغنه تا گریڈینس دی مثال تا یو دا گریڈینس انتخاب کو تووی چی را دی شیپ کزه دری کلر استعمال ہو ما دی تا دری سٹیل گریڈینس ورکا دل تره شا گریڈینس تره شا او سیلی کلی مور گریڈینس دل تا گوره سو نکتی دی دری اولا نکتا کم سٹیل که غاڑا اولا نکتا مثال تور دی وی ګور اوله نقطه سشوا تورا دویمه نقطه څنګه سټایل کې غواړي سور نو اوله دویمه نقطه سشوا دا اوله سور شو دریمه نقطه کوم سټایل کې غواړي شین دا اوله دریمه نقطه شین دا ته اوس په ګریډینس وي یعنی سور رنگ هم سره وځي که اوس سټایل هم ته جوړ کو دې ته سوې ګریډینس ګور ګریډینس دلته اوس دا ټول خبره اوس راځي پریسیټ ګریډینس دا ګریډینس ګور دا سټایل په دې سټایل کې په ولاړ دی زه تم چې دا ګریډینس سټایل په دې سټایل کې غواړم یا مثال په دې سټایل کې غواړم ګور لائنر مثال درې کلر من انتخاب په دان حکومت لګ ګور درې کلر انتخاب دي کنه ټایپ څه شه لائنر سټایل دی کنه په لائن کې دي زه دم چې لائنر دی نشي مثال ریډل سټایل شي دا کوم سټایل شو ریډل یا مثال په تور ریکټینګولر سټایل دا ریکټینګولر یا مثال پات سټایل دا پات سټایل دا سټایل نو دی ټایپ یعنی دی دا کلر ټایپ سټایل دی کم یو را کم دی مثال لائن سټایل انتخاب کو به ډایرکشن دی درته وی چې دا کلر ډایرکشن دی کم خوانه سټارټ په دې سټایل دی سټارټ شي یا په دې سټایل دی وی یا دې په دې سټایل دی وی یا دې په دې سټایل وی دا ډایرکشن دی چې هر خوانه تبدیل وي انګل سمان زاویه مثال ګور دی کدا تو رنگ سو زاویه ته سې کرا کړي دا غسی مثال ګور زاویه را کومول او زیاتول دې ته انګل وي ګور بدل ته درې نقطې درېونه زیاتې دی هم شي دا ته وچې زیړ رنگ هم پکې واچو بدل ته کلیک کا نقطه اضافه شو کا زیړ رنگ هم پکې چې دا والا زیړ رنگ یا ورته دا نقطه ډیلیټ کړل ته ګوره لیکلې دي چې اډ ګریډین سٹاپ او بل چې ده ریموو ګریډین ریموو دا ګریډین ریموو کې دا والا ریموو کدل ته بل اډ کې دا والا اډ اډ کول هم شي ریموو کا ریموو کول شي پوزیشن ګوره دا کلر چې دی دا سور کلر پوزیشن دی څومره وي پکې یعنی څومره د دې سایز وي پکې ګوره دېزنه تاسو دا پوزیشن څه کولی شئ زیاتولی او کمولی شئ ترانسپرنسي روشنایي پې څومره غواړي کمې زیاتې د دې تور رنګ مثال ده ترانسپرنسي څومره وي دغسې کمولی او زیاتولی شئ برایټنس دی برایټنس هم همدا خبره برایټنس د دې کلرونو کم کا یا زیات کا دغسې برایټنس هم کمولی او زیاتولی شئ بیا روټیټ وت شیپ سمانه ګورئ دا شیپ تاسو دېزنه روټیټ کولی شئ ګورئ اوسو ګور دا چې زه روټیټ کوم دا رنګ مور سره روټیټ کی کنه زه تم چې رنګ دی روټیټ نشي تاسو ودا انتخاب کوي ګریډینس ته چکل راغ دل ته بسنه ټیک مارک کیسه کوي روټیټ او شیپ اوسو ګور اوس صرف سر روټیټ کیږي شیپ بر روټیټ کیږي رنګ په ما خپل ځای ولاړی یو منټ نه په دې سټایل کې او سټایل دا ایسته کا چک ګوره کلر به نور روټیټ کی کلر په خپل ځای ولاړی دا شیپ بر روټیټ کی ګوره چکشتا ګوره اوس ورته سوري چې چک ګوره کلر په خپل ځای ولاړ دی او کنه کلر روټیټ کیږي نه شی کیوب روټیټ کیږي کلر خپل دا تو رنگ دلته ده کا موقعیت د لاس خپل ورکی نه اوس دې نه ګوره ټیک مارک است کوم اوس ګوره کلر روټیټ کی کنه تور کلر ګوره خپل موقعیت د لاس ورکی کنه یعنی یک سر دې شیپ سر سکیږي تاویږي او کنه وښیږي لائنر دی مثال لائن سټایل دی لائن ګورې دی اوټ لائن خې درته دا اوټ لائن دی سره کم وي نو لائن لائن نه غواړم یا لائن غواړم سولټ کلر کې لائن دی په کم سټایل ګور دا لائن سټایل نه دوسی او راځي ټول ته ډیسکس کیږي واپس لګ اپشن نشتا ګورې تل لیکلې دي شیپ اوټ لائن اوټ لائن سمانا دا سلور خواته کم خطر کې اوټ لائن راځي درته اوټ لائن اندازه د شپک پر سلور 65 اوټ لائن رنگ څنګه وي زیړ دی وي یا ریشه نو اوټلاین اوټلاین نه غواړي همدې سي ډیش غواړي ایروس غواړي دا سي اوټلاین ورته انتخاب ولې شي بل دې شیپ افیکټ سی ګور دان پکچر سره پریس مثال دې سي افیکټ تاسو په شیپ هم اپلای کولای شي ګوره شډو دا سامي درته ویلې وکنه لکه پکچر ته شډو ورکه شیپ ته ورکه ریفلیکشن انعکاس ګوره شډو ته اوس راځو پریسټ ګوره 3D اپشن نه دي
مثال ګور دا 3D اپشن نو مثال دی کی کم سٹائل کې واړی ته دی دا سل دی ویټ څومره واړی دی سٹائل یعنی څومره دی ویټ وی راوته دی هایټ دی څومره وی ګور دا سې کم ولې زیات اوسه باټم لیول دی څنګه وی ګور دا کم لیول بار باټم لیول دی څنګه وی مثال ډیپ دنه لیول دی څنګه وی کاونټر دی کس شدا اڑخ کی لیول دی څنګه وی دیز نه دی سایز جوړول شي دا سٹائل هم نه خو دا سٹائل ورته انتخاب کړي ام دې سه ګورې کو واپس دل ترې شو زات تنچر شډو ور کوم ګور شډو ترېشا مور شډو تا دیز نو ګور شډو سٹائل ورته انتخاب کړي کم رقم شډو ورکه ګور شډو دا دا مثال شډو سٹائل نه دی په کم رقم شډو ورکه زور تم په دې سٹایل کې خپل ته ګور لیکلې دي کلر کلر دې شډو څنګه وي سور دې په کم رقم دی وي سور ترانسپرنسي روشنه دې سمره واړي دې شډو تیز واړي یا کم سایز دې شډو سمره واړي زیاد واړي یا کم واړي بلاور مثال دا سی دا بلاور سٹایل له ګور لګي دا اندازه زیات کو دا بلاور شو انګل مثال اړه خون نه کنجون نه مربع سمره واړي ډیسټینیشن دې شیپ نه دا سمره لری وي ډیسټینیشن ورته انتخاب ولې دې نشه دا پکچر کې پریخیو کنه دا د دل ته ویل شو به بل ګور لیکل دي چې ریشو دل تاسو فارمټ تا بل ګور لیکل شو دي چې صحیح لیکل دي ریفلیکشن انکاس سٹایل انکاس مارته ول چې کوم سٹایل تل کې ګل کدا بو سر چودري دي مثال یو شیپ والو دا شیپ هم انتخاب کو دته یو کلر مثال دته سو کلر نه ګریډینټس ترازو مثال دلته اوس راځو فټ تا خیر یو کلر صحیح دي ریفلیکشن انکاس سٹایل په اپلای کو دا سٹایل اوس د دې اپشن نن ترازو ګورئ ریفلیکشن ترې شدلتا ګور مور ریفلیکشن اپشنز تا ګور ریفلیکشن اما خبره ده کنه دا خو شډو شو ریفلیکشن سٹایل په کم سٹایل کې دا ریفلیکشن سٹایل واړ په دې سٹایل کې ترانسپرنسي دې دی انا کا سٹایل څومره ریفلیکشن دیز نه ګور ترانسپرنسي زیاته ولې کم ولې شي ګور چې کم شو بیل کې زیاته شو ورکه شو کمې ګور دا والا کمیږي سایز د ترانسپرنسي دی ریفلیکشن سایز څومره واړ دیز نه کم ولې زیاته ولې شي بلاور ما خبر دا بلاور سٹایل ڈیسٹینیشن شیپ نه دا سمره لری وی د سی ورته انتخاب اول شي دا موږ تا سره بل کم بخشو ریفلیکشن شو دا ګوره بری لیکل گلو دا گلو مثال اړه خون ته رنگ دے دا گلو سٹایل دے اوس ګوره دل تر اعظم دی ریفلیکشن تر اعظم دا ته ختمو من دل ته نن باندې کلک کوي اوس ګوره اعظم ورته چر گلو گلو کم سٹایل ورکه په دې سٹایل کې اړه خون تلک رنگ ورته اوس دا گلو اپشن تر اعظم ګوره رازو مور گلو اپشنز دا فول شو گلو تا گو گلو ما خبر گلو په کم سٹایل کې واړي ام د سی سای کلر د گلو ر خون ته چې کم رنگ دی ورته سور د گلو سایز سمره واړي ګوره دا سی سایز زیات ولې شي ترانسپرنسي روشن اې د سی کم ولې زیات ولې شي دا خو گلو مو شو سایز شو گلو کې سنشت دی به گلو نه پس رازو واپس خپل حالت ته داراولو دلته وسه انتخاب کو نه نه واپس راش ګوره بل څه شه ده سافټ ایج ده دا رخونه پوینټونه چي دي سافټ ایج دا سمه 15% ګوره سافټ دي ول تر شه دي سافټ ایج اپشن نن تاسو راځو مثال سافټ ایج اپشن دي ګوره دي کې څه ده سافټ ایج سټایل ده بل څه ده صرف سایز ده سافټ ایج سایز سمره واړ سټایل کم رقم واړ ګوره څه پوینټونه سمره پوینټه واړ دا سافټ ایج هم شو بل 3D سټایل ده مثال تر ازما دا شیپ مثال تا واغستلو د شیپ تر شه 3D سٹایل ور بی ور سٹایل ور کدا بی ور سٹایل نه دی ول تا اپشنونه کوم د سنشت ده 3D اپشن نو ما خبره چي تا باټم دا لیول دي سمره غټ وي سمره دي کم وي کدل تر شه ګوره بل لیکل دي 3D سٹایل دي ګوره 3D سٹایل هم ګوره ما غ سٹایل نه دی ها دې کې بیا یو سٹایل کې ځان ځان تا اپشن نه دی دسې او سره یو نشته شي کولې خو صرف دل تر اعظم 3D سٹایل ته مور اپشن ته ګوره لکه دا سکوپ دی مثال ګوره ایکس روټیشن ایکس مربع دا خو هم لیدلی کنه ایکس روټیشن څومره غواړي وای روټیشن او زیډ روټیشن دا څومره غواړي نو دا غسه دا روټیشن ګوره دیز نه کم ګوره په څومره روټیشن غواړي وای روټیشن هي څومره زیاته کم دیز نه کم اولې زیاته اولې شي زیډ روټیشن دې دیز نه کم اولې زیاته اولې شي دا دې لینک کلیک کړه نه دې ګوره دا روټیشن سٹایل نه دی کیپ ټیکس فلیٹ مثال ټیکس سره د ودا حرکت کیو کنه دنه چې ټیکس ورکه ریسیټ سم ډیسټینیشن فرام ګراوند مثال ګراوند نه دا سمره لکه د خپل دی ګراوند دی اړه خونته وی ګراوند دی مثال سمره وی سمره لري دی ریسیټ ار خپل حالت تراول ریسیټ باندې کلیک کا خپل حالت تراوځي دا موږ او تاسو سره ګوره دا یو یو مو یو دغه ته پکچر کې پریخ دا دلته ټول سکه تشریک بل خبر راغه د ټیکس که سبا سو پښتنو کې چای په شیپ کې لیکل کیږي هو اوس ګور لیکل وسنګ کې رائټ کلیک سه لیکلی ایڈ ټیکس یا کلیک کا انټر وا ټیکس اپشن بس شي فال بشي مثال ته موږ تاسو ګور لیکل کو یا کوم لیک کمپیوټر اوس دیشه ته مثال
स्टाइल वर्क है टिक से कम स्टाइल वर्क है दस स्टाइल वर्क है दस स्टाइल वर्क है दस स्टाइल हर स्टाइल चुन खुश दीज ने इंतखाब के बेदे के गुरल डॉट स्टाइल में मिसाल इंतखाब को उस दिल ते गुरल लिखली दी शे टिक्स फिल दादन न दर लिखलो रंग स्पिन दे कना दी ता टिक्स फिल हो जाते न दर न दे लिखलो रंग दिसशी सुर दिशे फिल रंग कम यो शो सुर जोरते न चिनो फिल इस रंग न वाड़ न सुबह न क्लिक का ग्रीडेंस हो पोई शोई कना उस दिल ते मिसाल टिक्स समद्री रंग वार का बोले शे गोरा دا لیکل لک سکو مخاطو ما چه تاس پی خب پویش گورا مثال توی یو کس دا لغت ده مثال دا کام پنوم لغت ده دا دا توی ده تا دری رنگ ورکا دا نفیل کلر دی دری رنگ وی نو ما خبره ری با شیپ فیل تاو پسو با کلک کی گریڈینس گریڈینس که سٹیل ور تا اول انتخاب که یاریش مور گریڈینس تا دری نکتی ور تا انتخاب که سشو گریڈینس فیل تا ریش گورا اول نکتا دی کم رنگ کی وی تور دوائی ما دی کم یو وی سور دریم نقطم دی دریم دی مثال بلو کلر کی دی دس دریم ور کا سلورم دی دا والا سلورم دی زڑ کی دا سی دن ٹکس فلم تم دری سٹائل دری رنگا ور کا ولے شی ام دس کرے شو دلتا گورا نو فل بان ہو پوی شو چرنگ بس کی ختمی کی با او پدی آؤٹ لائن آؤٹ لائن سٹائل سنگ دا لا رخون ترنگ و نارنجی دے کن ایت آؤٹ لائن ہوئی ٹکس آؤٹ لائن دیتا ہوئی ٹکس آؤٹ لائن دی وی کنے دی وی ندی وی او کبھی دی پکم سٹائل کے آؤٹ لائن سائز دی سمرا وی آؤٹ لائن کلر دی سنگ وی زیڑ دی وی سر دی وی ہر یو چم دیز نہ انتخاب وی انتخاب اول چھ یا آؤٹ لائن سٹائل دی ڈیش سٹائل کی دل تا گورا ڈیش ورتا انتخاب کوئی دا غسی ڈیش سٹائل ورتا انتخاب کوئی بل لکلی گورے تا غلے ایفیکٹس دی ایفیکٹ سمانا سرات مثال ٹکس تا سو شیپ اندل ترا اوس یو شیپ مثال دا شیپ اندل تا سکو ڈریگ کو یہ شیپ کے رائٹ کلک سے لکھ لو مکو مثال ہم لکھ کمپیوٹر مثال ہم لکھ کمپیوٹر اس دی ٹک سٹائل پر کسنگا غواڑی دی تا مثال اگا وار کے شیڈو وار کے شیڈو خوان خوز پوئی شوئی کانا پر ریفلیکشن ہم پوئی شوئی او پر بکا والا گلوم پوئی شوئی صرف ٹرانسفر ہم ترہ دی ٹرانسفر حرکتو نا دی پا دی سٹائل کی دا لکل پا دی شیپ کی غواڑی یا مثال پا دی سٹائل کی غواڑی پا دی سٹائل کی غوڑ گردہ لکل چی پا شیپ کی غواڑی پا کم سٹائل کی غواڑی دا سٹائل نو دی یو یو ورتا انتخاب ہوئی هر یو سټایل چې انتخاب خوخي دیز نه ورته سکے انتخاب کوي دا سټایل نه دی اکثر اعلانات کې هم لیدلی فیسبوک مارکیټینګ دی بخش کې زیات د استعمالي دی ګور ترانسفارم دی هر یو سټایل چې خوخي دیز نه ورته سکے وي انتخاب وي مثال ها نو دا موږ تا سره شی پو دا آپشن نه چیرته دا ټیکس باکس کې وایو ګور ارته خیمه مثال ترازو ان ضرورت او ټیکس باکس دیز نه لو مثال ته دا وې دي چې صحیح تشریح کول ته موږ تاسو ټیکس باکس واغستو سوار سره اوپن شو ڈرائیونگ ٹولز سا آپشن دے ٹکس ڈائریکشن ٹک الائن ٹکس او بل سے دے کریٹ لنک مدل ترے شا گورا یو شیپ چتو اس ڈریک کی یو شیپ سر ہم امدا آپشن نہ دی صحیح لکھی دلتا ٹکس ڈائریکشن الائن ٹکس او کریٹ لنک گورا دس رنگ دی او دس رنگ مدا منگا تا سر من شیپ آپشنو سواد خیرہ سمارٹ آرٹ شروع کنگے